تر کابل وروسته دوهې ته د زلمی خلیلزاد سفر. خلیلزاد دوحه کې له طالب استازو سره پر سوله غږېدلی دی. د بندیانو د خلاصېدو په کار کې لکه څنګه چې حکومت ته ضرورت و د لیدل طالبانو ته د هغوی ضرورت و د لیدل ځکه چې هغه یو طرف بندیان هغه د طالبانو په لاس کې دي. دا پاکستان پر وړاندې د متقابل اقدام غوښتنه. د ولسي جرګې غړي وایي د پاکستان سفارت ته دې د وکیلانو او سیاستوالو ورتګ بند شي. مصوبه در مورد این که همه وکلای داخل تالار جمع سیاسیون افغانستان از سفارت پاکستان بند شد. او ایران دا فردو اتمی بطه سنتر فیوژن فعال کرد. دغه هیواد نړیوال خبرګونونه له پامه وغورځول. سلام او ښه وخت. تاسې د کابل نیوز د دې ساعت خبری سرویس ګورئ. اوس هم پوره خبرونه. زلمی خلیلزاد په قطر کې له طالبانو سره غیر رسمي خبرې کړې دي. طالبانو ته یوې نږدې سرچینې کابل نیوز ته وویل چې د امریکا د سولې ځانګړی استازی له کابل نه دوحې ته تللی و او هلته یې د طالبانو له استازو سره پر سوله او طالب بندیانو غیر رسمي خبرې کړې دي. زلمی خلیلزاد په کابل کې هم له افغان حکومت سره د بندیانو پر تبادلې خبرې کړې دي. ویل کېږي حکومت د بهرنیو او طالب بندیانو د تبادلې چاره د انتخاباتو د نتایجو تر اعلانه پورې ځنډولې ده. د افغانستان د سولې په برخه کې د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد له طالبانو سره په قطر کې غیر رسمي لیدکاته کړې دي. طالبانو ته یوې نږدې سرچینې کابل نیوز ته وویل چې زلمی خلیلزاد په کابل کې له افغان چارواکو او سیاسي مشرانو سره تر لیدنې وروسته قطر ته سفر کړی او د طالبانو د قطر دفتر له غړو سره یې لیدلی دي. افغان چارواکو کابل ته د زلمی خلیلزاد د سفر یو مهم اړخ له طالبانو سره د افغان امریکایي پانتون د بندي استادانو خوشی کېدل ښودلي چې له طالبانو سره پرې خبرې روانې دي. طالبانو ته نږدې کسان وایي چې د زلمی خلیلزاد د سفر یو هدف له افغان حکومت سره د طالب زندانیانو پر سر خبرې کول و. کوم کار ته چې دی راغلی و هغه کار په طالبانو پورې اړه لري او په حکومت د حکومت سره یې ولیدلی. هغه یو طرف و طالبان بل طرف دی چې یو هغه ته دوه کاره د ده و یو د سولې کار و یو د بندیانو د خلاصېدو کار و. د بندیانو د خلاصېدو په کار کې لکه څنګه چې حکومت ته ضرورت و د لیدل طالبانو ته د هغوی ضرورت و د لیدل ځکه چې هغه یو طرف بندیان هغه د طالبانو په لاس کې دي نو قطر ته د تګ زما په خیال ضرور و. ویل کېږي افغان حکومت د افغانستان امریکایي پانتون د دوو استادانو د خلاصون په بدل کې د طالب زندانیانو خوشی کول د انتخاباتو د نتایجو تر اعلان پورې ځنډولي خو حکومتي سرچینو په دې اړه خپل رسمي دریز نه دی په ډاګه کړی. په قطر کې له طالبانو سره د زلمی خلیلزاد غیر رسمي خبرې داسې مهال دي چې افغان چارواکي وایي اسلام آباد او کابل ته د نوموړي وروستي سفرونه د افغانستان د سولې له خبرو سره تړاو نه لري. دا پاکستان سفارت ته د وکیلانو او سیاستوالو ورتګ بند کړل شي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي ځینې سیاستوال او وکیلان سفارتونو ته په جاسوسۍ تورنوي او وایي چې د یوې مصوبې په ترڅ کې دې د پاکستان سفارت ته د وکیلانو او سیاسونو د ورتګ مخه ونیول شي. ولسي جرګې د پکتیا زرمت ولسوالۍ کې د یو هوایي برید پر مهال ملکی وګړو ته د وختو تلفاتو په تړاو له امنیتي مسؤلانو د وضاحت غوښتنه وکړه. په ورته مهال وکیلان د انتخاباتي بهیر شفافیت په باب اندېښنه څرګندوي او په خبره چې د درملو کمپنۍ د کمیسیون استقلالیت له منځه وړی دی. ولسی جرګې د یوې اعلامیې په ترڅ کې له افغان سفیر سره په اسلام آباد کې د پاکستان د استخباراتو د رئیس له لورې شوی چلند د ډیپلوماسۍ نړیوالو اصولو او ښه ګاونډیتوب خلاف کړنه بولي او پر وړاندې د متقابل حرکت غوښتنه وکړه. خو د دې جرګې یو شمېر نور غړي ټینګار کوي چې د یوې مصوبې په ترڅ کې دي د پاکستان سفارت ته د وکیلانو او سیاسونو د ورتګ مخه ونیول شي. دوی یو شمېر وکیلان او سیاسون سفارتونو ته په جاسوسۍ تورن کړل.
ما نمایندگان ملت غیور افغانستان در ولسی جرگه این عمل نادرست حکومت پاکستان را به شدت محکوم میکنیم و از حکومت جمهوری اسلامی افغانستان میخواهیم در مورد به عمل بلمیس اقدام ورزد. موضوع دعوت یا احضار کردن سفیر نه تنها اعلامیه بلکه یک مصوبه. مصوبه در مورد این که همه وکلای داخل تالار جمع سیاسیون افغانستان از سفارت پاکستان بند شوند نرن. او په دې وطن کې هم موږ خپل دغه سیاسیون او وکیلانو چې کله هم د خلکو نمایندګي اخیستې ده او یو موقف ته رسیدلی وو، اول مو د خلکو او د ولس دښمنی شروع کړې ده. په ولسی جرګه کې د پکتیا د خلکو استازي وایي چې د دې ولایت په زرمت ولسوالۍ کې په ملکي خلکو د شوي هوایی برید له امله شپږ تنه ملکي وګړي وژل شوي دي. ولسی جرګه په دې تړاو د امنیتي مسؤلانو څخه د وضاحت غوښتنه کوي. ځایي خلک د سون د توکو دپاره غرونو ته ځي، په دې دوی سره د سون د توکو مواد هم وي که نه، انتقالیي د لرګیو د بار دپاره مرکبونه او اسونه هم ورسره وو، چې په دې اساس د یوې ړندې بمبارۍ ښکار شول. د یو کور د یو فامیل شپږ کسان چې یو یې تره وو، یو یې وراره وو، څلور یې خوریونه وو، دا بېګنا خلک وو، یا بزګر وو او یا ډریور خلک ډریوران وو چې دوی په شهادت رسول کېږي. په ارتباط هم بمباران ولسوالي زرمت ولایت پکتیا که در روز شش تن از هموطنان ما در حالت جمع‌آوری اعزام توسط بمبار شهید شدین، کمیسیون دفاعی مسئولین بخواید. با ورته مهال یو شمیر وکیلان د انتخاباتي بهیر د شفافیت تامینولو په هدف د ټاکنو کمیسون په چارو د نظارت وړاندیزونه لري، او په وینای چې در ملک کمپنۍ د کمیسون استقلالیت له منځه وړی دی. با ورود داخل شدن پای در ملوک داره استقلالیت کمیسیون همچنان زیر سوال میره. یعنی ما انتخابات را تجربه داریم که یک بر سوم سه معتادین از این مملکت نفوذ اشتراک کننده هایش تشکیل نمیده. ما باید قدرت نظارتی خود که امان و تخطی از قانون است در راستای نظارت به کمیسیون های انتخاباتی داشته باشیم. په ولسی جرګه کې د بلخ د خلکو استازي وایي چې په مزار شریف ښار کې د قومندان قیصاري په نامه چې د جنبش اسلامي ګوند پخوانی قومندان او د یو حاکم انتخاباتي ټیکټ غړی دی، د 200 غیر مسولو وسلوالو په ملتیا په دې ولایت کې د خلکو تهدیدولو او ځمکو غصبولو باندې لاس پورې کړی دی. قیصاری د ولایت بلخ تقریبا که 10-15 موتر مسلح میگرده و تقریبا 200 میل سلاح داره اونا میگردن، ولی در ضمن ازی که خودی غیر مسئول بودن ازی که سلاح را توزیع میکنه برای مردم بلخ یک وحشت است، ولی در ضمنش هم زمین های مردم دست دادن که زمین قوم های پشتون های ما را و اوی سرش رفته یک عکس کلان خود زدن که گویاهی زمین از ما است. قماندان قیصاری که بالاتر از 200 نفر مسلح در مزار شریف کت خود برده، آیا یک افراد مربوط کدام قطعه نظامی است، افراد خودسر است که به تعدید مردم شروع کردین و به غصب زمین؟ د ولسی جرګې په عمومي مجلس کې یو شمیر وکیلانو ډیورن فرضي کرښې ته څیرمه د پاکستان پوځي تحرکات او تاسیساتو جوړولو سره شدید مخالفت څرګند کړ، او له حکومت څخه یې پر وړاندې د شدید عکس العمل غوښتنه وکړه. غیر ډیپلوماتیکو مراجعو ته د سفیرانو ورتګ د ډیپلوماتیکو اصولو خلاف عمل دی. د حقوقي چارو شنونکي د پاکستان د استخباراتو لخوا د افغان سفیر احضارولو ته په اشاره وایي چې پوځي مرکز ته د افغان سفیر ورتګ دواړخیز غیر ډیپلوماتیک اقدام دی. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د پاکستان استخباراتي ادارې له افغان سفیر سره له سپکاوي ډک چلند کړی. په داس حال کې چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د ISI مرکز ته د افغان سفیر پر احضار کې دوغ برګون خودلی، په کور دننه یو شمیر اړخونه د پاکستان استخباراتو ته د سفیر د ورتګ پر تصمیم نیوکی لري. د حقوقي چارو شنونکي وایي چې د ISI مرکز ته د افغان سفیر عاطف مشل ورتګ غیر مجاز او د اصولو خلاف عمل دی. رفتن سفیر
بمراجع غیر دیپلماتیک بدون اجازه مرکز جایز نیست و همچنان مقامات پاکستانی اما عرف و اصول قبول شده را که در حقوق بین الملل عمومی وجود داره نقض کرده و ایمان ها که یک مرجع استخباراتی سفیر احضار کرده و از او وضاحت خواسته یک مرجعی که میتونه این وضاحت بخواهه وزارت خارجه کشور میزبان است. د شننکو په باور افغان سفیر د آی اس آی مرکز ته په ورتک سره غیر ډیپلوماتیک او خپل سره اقدام کړی او که په دې تصمیم کې له نوموړي سره د بهرنیو چارو وزارت او ولسمشر مشوره نوی باید وپوښتل شي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت چې په دې تړاو اعتراض کړی وای د تیر یک شنبې په ورځ په اسلام آباد کې افغان سفیر د آی اس آی له خوا وربلل شوی و او هلته یې د ډیپلوماتیکو اصولو خلاف عمل ورسره کړی دی. د عرف ډیپلوماتیک بعضن تو اتفاق مفته که سفیر کشور میزبان به ادارات امنیتی دعوت بکنه و قاعدتا فهمی است که شاید هم مسائل حساس امنیتی باشن که اونا میخواین روبروی ابرای سفیر مطرح بکنن. به این ارتباط سفیر رفته و اوجا در دفترشان متاسفانه در دفتر شعبه استخبارات نظامی پاکستان به برخورد غیر دیپلماتیک مواجه شد. په ورته وخت کې د ولسی جرګې غړي په پاکستان کې د افغان سفیر توهین دل د ټولو افغانانو توهین بولی او له حکومت څخه غوښتنه کوي چې دا موضوع په جدي توګه وسیړي. ایسای غوښتنه زموږ سفیر چې خپل دفتر ته غوښتنه ده او هلته بد چلند ورسره کړی ده دا د افغانستان د ولسو په استازیتوب او خصوصا د ولسي جرګې له استازیتوب څخه په کلک ټکو غندو دا یو بد عمل سوی ده. تعویني که برای سفیر افغانستان پاکستانیا کردن برای مردم افغانستان تعوین کردن برای مردم افغانستان واقعا دردآور است که موز د پارلمان وکیل صاحبان صدا زد. افغان سفیر عاطف مشل په داسې حال کې د آی اس آی لخوا احضاریږي چې پاکستان په کابل کې د امنیتي ملحوظاتو پر اساس خپلې ټولې قونسلي چارې ځنډولې دي. د حکومت اجرایه رئیس د ولسمشر غني د سولې طرحه غیر واقعي بولي. عبدالله عبدالله د فرانسې خبري آژانس سره په یوه مرکه کې ویلي چې د ولسمشر غني د سولې طرحه واقعي نه ده، هیچ جدي نه ده نیولې او هیڅ لوری د واقعي طرحې په سترګه نه ورته ګوري. د ده په وینا د ولسمشر غني د سولې په نامه طرحه یوه هیله او ارمان دی چې د افغانستان روان وضعیت ته ځواب نشي ویلی. د حکومت اجرایه رئیس پر دغو څرګندونو د ولسمشر ویاند غبرګون ښودلی او وایي د ولسمشر غني د سولې طرحه د افغانستان د ثبات لپاره یوه غوره نسخه ده او کولی شي هیواد ته باعزته سوله راولي. د سولې په تړاو د ولسمشر غني طرحه چې په وو مادو کې جوړه شوې پر افغان سیاستوالو سربیره د ملي شورا غړو او اجرایه رئیس له نیوکو سره مخ ده. عبدالله عبدالله د فرانسې له خبري آژانس سره په یو تازه مرکه کې ویلي چې د ولسمشر غني د سولې طرحه واقعي نه ده او هیڅ لوری د واقعي طرحې په سترګه نه ورته ګوري. د ده په وینا د ولسمشر غني د سولې په نامه طرحه یوه هیله او ارمان دی چې د افغانستان روان وضعیت ته ځواب نشي ویلی. د ولسمشر غني د سولې طرحه واقعي نه ده او هیڅ لوری د واقعي طرحې په سترګه نه ورته ګوري. دغه طرحه یوه هیله او ارمان دی چې د افغانستان روان وضعیت ته ځواب نشي ویلی او د افغان جګړې او سیاست هیڅ ښکیل لوري هم دغه طرحه جدي نه ده نیولې او د سولې د یو پلان په سترګه نه ورته ګوري. د ولسمشر ویان صدیق صدیقي د عبدالله عبدالله پر دغه څرګندونو غبرګون ښودلی او د ولسمشر غني د سولې طرحه د سولې یو مناسبه نسخه بللی. صدیق صدیقي پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې د ولسمشر د طرحې په عملي کېدو سره افغانستان سولې ته رسیدلی شي. د ولسمشر د سولې طرحه د افغانستان د ثبات لپاره یوه غوره نسخه ده او کولی شي هیواد ته باعزته سوله راولي. د سولې و مادیزه طرحه یو واضح پلان دی چې له ملت سره شریک شوی دی او پراخ ملاتړ له ځان سره لري.
د ولسمشر غنی د سولې په طرحه د عبدالله عبدالله نیوکې داسې مهال دی چې د دوشنبې په ورځ ولسی جرګې په خپلې عمومي غونډه کې فیصله وکړه چې دوی به د سولې لپاره خپله طرحه جوړوي او یوې کمیټې ته یې دنده وسپارله چې د طرحې په جوړولو کار پیل کړي. د ملي شورا غړي وایي له متحده ایالاتو نه د زلمي خلیلزاد د ګوښه کولو غوښتنه غیر معقوله ده. د مشرانو جرګې مرستیال آصف صدیقي د یکشنبې په ورځ له امریکا وغوښتل چې د زلمي خلیلزاد پر ځای د افغان سولې لپاره خپل بل استازی وټاکي. شنونکي وایي له خلیلزاد سره دغه مخالفت د هغه د افغانیت او سولې ماموریت له امله دی. دا شنونکو په باور د مشرانو جرګې مرستیال د خلیلزاد د ګوښه کولو په تړاو په غیر مستقیم ډول درګ دریز بیان کړی. ملي والی حکومت د افغان سولې لپاره د متحده ایالاتو د ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد له رول نه خوښ نه دی. د یکشنبې په ورځ د مشرانو جرګې مرستیال آصف صدیقي په افغان سوله کې د زلمي خلیلزاد پر رول نیوکې وکړې او له متحده ایالاتو یې وغوښتل چې د نوموړي پر ځای بل استازی وګماري. دغه هلته وه چې غلا وکړه، د کور څښتن ته وه چې متوجه واوسه چې دوی هغه دومره برنامه چې یا انتقالي یا معقد حکومت پروګرام لري، دا به زموږ افغانانو لپاره قطعا د ونل وړ نه وي. او غوښتنه به د امریکې د ایالت نه مو غوښتنه دا ده چې د زلمي خلیلزاد کس نه یو بل کس د وړ کس د معرفي کې تر څو چې موږ سره د صادقانه همکار اوسي، او که دغسې موضوع اوسي بالاخره موږ خپل افغانان کولای شو چې خپل سرنوشت پخپله متعین کړو. خود چارو شنن کی د نوموړي دغه څرګندونی د ارګل دری سره تړلګنی او وایل زلمی خلیلزاد سره مخالفت لدی عمل کیږي چې هغه افغان دی او د سولې خبرو اترو ماموریت پر مخ وړي. د ملي شورا غړي وایي زلمی خلیلزاد د امریکا د حکومت رسمي استازي دی او د ګوښه کیدو غوښتنه غیر معقوله ده. چې خلیلزاد د افغانستان د حکومت مامور نه ده او خلیلزاد امریکا نماینده ده د سولې د پروسې لپاره، او د هغه د ګوښه کېدو غوښتنه د افغانستان د حکومت او د ملي شورا وظیفه هم نه ده. نو په دې هکله د مشرانو جرګې، د ولسي جرګې که هر نهاد وي او یا د حکومت خوا وي، دا مطلق د غوښتنه بی‌ضایع او بی‌مورد. خب سنا خب یک نهاد مستقل است، اما گهگاه میشه که باز بعضی صحبت ها را از آدرس سنای افغانستان هم حکومت بگه، چون نماینده های انتصابی خود دارند. د ولسمشرۍ ماڼۍ په رسمي ډول د زلمي خلیلزاد د ماموریت مخالفت نه دی کړی، خو د ولسمشر د ملي امنیت مشاور واشنگتن ته په یو سفر کې د خلیلزاد پر ماموریت شدید نیوکې وکړې چې متحده ایالاتو یې په غبرګون کې پر نوموړي د سفرونو او ملاقاتونو بندیز ولګول. دا چارو شنونکي وایي ولسمشر غني داسې مهال سوله په اساسي قانون پورې مشروطوي چې په خپله یې نقص کړی. شنونکي د ولسمشر غني د سه شنبې ورځې څرګندونو ته په اشاره چې اساسي قانون په هیڅ صورت نه قرباني کوي وایي چې ولسمشر د موازی جوړښتونو او غیر قانوني تقرریو په شمول په ګڼو مواردو کې د قانون خلاف اقدامات کړي، خو د سولې لپاره یې سره کرخه ګڼي. پخواني طالب چارواکي وایي که سوله د اساسي قانون په تعدیل راځي باید عذر طلبی کول شي. ولسمشر غنی د دشنبې په ماښام په ارګ کې د ملي شورا له غړو سره په یو ناسته کې وویل چې د سولې لپاره هرې قربانۍ ته تیار دی، خو له اساسي قانون څخه نشي تیریدای. زه هرې قربانۍ ته تیار یم، اما د افغانستان اساسي قانون زه قرباني کوایم ځکه بې د هغه اساسي قانون نه موږ هېڅ څوک یو. د ولسمشر غنی دغه څرګندونې د چارو شنونکو له نیوکو سره مخ شوې دي. د چارو شنونکي وایي ولسمشر غنی د ملي والی حکومت او اجرایه ریاست په رامنځته کولو کې قانون نقص کړی او د قانون خلاف مقرره یې کړې دي. ولسمشر غنی د انتخاباتي کمپاینونو پر مهال په یو غونډه کې اعتراف کړ چې د مشرانو جرګې د ریاست د خوندي کولو په خاطر یې د دې جرګې یو غړی باختر امینزی لري کړی.
شنن کې د ولسمشر غنی دا ډول سرګندونې له سولې بهیر سره په تضاد کې بولی او وایي د اساسي قانون په مطرح کولو سره د سولې د هڅو مخنیول کیږي. قانون اساسي متاسفانه فقط یک کاغذپاره هست که ابزار دست آقای غنی است و کارکردی که باید داشته باشه متاسفانه در هیچ موارد نداشته بوده. سه ماه حداقلش یک وزیر باید سرپرست باشه، اما سه سال وزیر سرپرست بود. در اول جوزا حکومت ختم میشد، اما بر اساس تفسیر وارونه غیر قانونی و غیر معیاری کار را ادامه داد و ایجاد اداره های موازی بر اساس یک حکومت یا قدرت مافیایی در کجای قانون آمده مثلا یا آدم طرح میکنه. پخوانی طالب چارواکی وایي دا اساسي قانون له اسلامي مواردو پرته ټولې مادې د تعدیل لپاره مخکې کیدای شي او هیڅوک باید اساسي قانون د سولې په وړاندې خنډ ونه ګرځوي. په اساسي قانون کې د اسلام سره نقض او ضد شان و. اشرف غني وایي چې اساسي قانون نقض کې اسلام ورته نقض نه کی، او کچیر په اساسي قانون کې د اسلام ضد او نقض شان نه وځي فکر نه کوم چې طالبان دا اساسي قانون نقض کړي. قانون اساسي مهمترین و بالاتر نقض رو در دوران حکومت اشرف غنی شده، متاسفانه هم به احترامی شده، هم به حیثیتی شده و از تمام زوایا و ریکردها وقتی ما مطالعه بکنیم قانون اساسی کاغذپاره‌ای بش نبوده. در پر ولسمشر غنی د غنی وکی داسې محال دی چې د چارو شنون کې وایي د افغان حکومت یو شمیر دریزونو د سولې په تړاو رامنځته شوي فرصتونه ضایع کړي دي. پاکستان وایي پر ډیورنډ کرخه به د اغزن تار لګولو کار تر 2000 میلادي کاله پورې بشپړ شي. د پاکستان د پرمختیا وزیر خسرو بختیار ویلي د پاکستان او افغانستان ترمنځ پر ډیورنډ کرخه دا غزان تر لګولو کار تر ډیره بشپړ شوی دی، خو په وینا یې تر 2000 میلادي کاله پورې به په بشپړ ډول پای ته ورسیږي. پاکستانی چارواکو په خپلو څرګندونو کې دې لانجمنې کرښې ته د پولي نوم ورکړی دی. افغان حکومت تر اوسه د ډیورنډ پر فرضي کرښه د غزان تر لګولو او له کرښې دې غاړې ته د پاکستان د پوځي تاسیساتو پر وړاندې غبرګون نه دی ښودلی چې د حکومت دا کار د خلکو له جدي انتقادونو سره مخ شوی دی. تاجکستان وایي د دوی پر سرحدي پوسټ برید په افغانستان کې میشتو داعش جنګیالیو کړی. د تاجکستان امنیتي چارواکي وایي تېره شپه شل تنو مخپټو جنګیالیو د تاجکستان په قبادیان ولسوالۍ کې د دوی پر یوه سرحدي پوسټ برید کړی، خو په برید کې 15 جنګیالي وژلي او 15 نورې ژوندي نیولې دي. د تاجکستان د ملي امنیت دولتي کمیټه وایي دغه جنګیالي په داعش وسلوالې ډلې پورې اړه لري او د کندز ولایت له قلازال ولسوالۍ ورغلي دي. تاجکستان وایي د داعش وسلوالې ډلې ازبکستان او افغانستان ته نږدې د دوی پیوي سرحدي پوستي برید کړی. د تاجکستان سرحدي ځواکونو د چهارشنبې په ورځ رسنیو ته وویل چې تېره شپه له افغانستان نه د دوی پر یوه پوسته شل جنګیالیو برید کړی چې په نتیجه کې د دوی یو تن سرتېری او یو د کورنیو چارو وزارت کارکوونکی او 15 جنګیالي وژل شوي دي. د تاجکستان د ملي امنیت دولتي کمیټه وایي چې دوی 15 تنه جنګیالي ژوندي نیولي. نیول شوو جنګیالیو په خپلو اعترافاتو کې ویلي چې دوی د کندوز ولایت له قلعهزار ولسوالۍ ورغلي دي. دغه جنګیالي درې ورځې وړاندې د تاجکستان جنوبي سیمې قبادیان ولسوالۍ ته ننوتلي وو او د برید لپاره ممکنه اهداف لټول. تاجکستان له دې وړاندې په افغانستان او منځني ختیځ کې د خپلو هغو اتباعو لاړ خندېښنه ښودلې چې له داعش ډلې سره یوځای شوي او بیرته افغانستان او تاجکستان ته راستنیږي. څو میاشتې وړاندې د امریکا دفاع وزارت په خپل رپورټ کې وویل چې په ننګرهار ولایت کې د داعش ډلې تر چتر لاندې 200 تاجکستاني جنګیالي راغونډ شوي چې د منځنۍ آسیا پر لور د خپرېدو په لټه کې دي. د دغو جنګیالیو د قمندان په اړه ویل کېږي چې د داعش د خراسان ډلې د رهبري شورا غړی دی. تاجکستان له دې وړاندې د 2013 کال په جولای کې پر بهرنیو سایکل سپرو سیلانیانو موټرې برید او په زندانونو کې د زندانیانو اعتصابونه هم له داعش ډلې سره مرتبط ګڼي. وسلوالو په بغلان کې د کابل پوهنتون استاد پوهاند عزیز احمد پنشیرای وژلی دی. د بغلان امنیتي چارواکي وایي چې پوهاند عزیز احمد د بغلان کندز پر لویه لار د مرکزی بغلان په همتخیلو کلي کې وژل شوی. د بغلان امنیتي چارواکو د پوهاند پنشیری د وژلو پړه پر طالبانو اچولی، خو طالبانو تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي.
د پوهاند عزیز احمد پنچری پر وژل کېدو افغان سیاستوالو چارواکو او د ملي شورا غړو خواشینی خودلې او له حکومت څخه د دې پیخې د پلټنې غوښتنه کړې. عزیز احمد پنچری د نیک محمد زوی پر 1990 کال کې د پنچیر ولایت روخه ولسوالۍ کې زیږیدلی چې د کابل پوهنتون د ادبیاتو او بشري علومو د تاریخ او جغرافیې له څانګې د لیسانس په کچه فارغ او وروسته یې په کابل پوهنتون کې د استاد په توګه دنده ترسره کړې. عزیز احمد پنچری تر 150 زیات علمي او فرهنګي اثار لري. بیا هم خراغلاس د ایران حکومت له نړیوالو غبرګونونو سره سره په فردو اټومي بټۍ کې د یورانیم او د بډاینې د چارو د پیلولو لپاره سنټرفیوژونو ته د ګازو د تزریق چارې پیل کړې. ریپورټونه وایي د تهران سویل کې قم خار ته نږدې پرتی اټومي بټۍ ته د چهار شنبې په ورځ د اټومي انرژۍ د نړیوال آژانس د څارونکو په حضور کې له ناتنز اټومي مرکز څخه 2000 کیلوګرامه ګاز ولیږدول شول. فردو اټومي بټۍ د 2015 کال د اټومي هوکړې له مخې له فعالیت ایستل شوې وه. د ایران ولسمشر د سه شنبې په ورځ ویل چې هیواد یې دغه تړون ته د ژمنتیا د کمولو په لړ کې دا بټۍ له سره فعالوي. امریکا، فرانسې، برېټانیا، روسیې او اروپایي ټولنې په دې پرېکړې اندېښنه او خواشیني ښودلې ده. ترکی ځواکونو د داعش ډلې د پخوانی مشر ابوبکر بغدادي میرمن نیولې ده. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان ویلې دوی د بغدادي تر میرمن وړاندې روانونې د سوریې شمال کې دغه خور او اوخی هم نیولې دي. اردوغان د انقرې د پوهنتون محصلینو ته خبرو کې ویلې چې دوی د ترهګرۍ ضد مبارزه کې د خپلو لاسته راوړنو لپاره د واشنګټن په څیر مطبوعاتي کمپاین نه کوي او نه غوغا جوړوي، بلکې عملي ګامونه اخلي. هغه دا څرګندونې د امریکا د ولسمشر لخوا د ابوبکر بغدادي د وژل کېدو په اړه د ځانګړې خبري کانفرانس جوړېدو ته په اشاره کړې دي. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو علامه شه.